د امام راجي رحمه الله د فلسفه موافق غوشا انسان ته پنځه تاوانونه رسوي. غوشا اصل کې د شیطان حرکت دی، ځکه غوشا قهر جنگ دا د شیطان حرکات دی. صبر تحمل برداشت دا د رحمان د طرف نه. سړی کې دوه قوت دی، دوه، یو ته غزواني وای او یو ته رحماني وای. دا رحماني جانب دی، دله د صبر دعوت ورکوي، خدا بل دله د غوشې دعوت ورکوي. د ټولو لړومبنی غوشناک سړي عمر به کمی، د ده عمر کمیږي. او دویم نمبر د غوشناک سړي تاوان ډیر کیږي، دی به عمر بر تاواني، دی به ګټه نه کوي. او دریم نمبر غوشناک سړي د ده په عباداتو کې نقصان راشي، دی عبادت نشي کولی ځکه د ده توجه نه برابرېږي. او څلورم نمبر غوشناک سړی د دی به د عبادت په اعتبار کمزوری، دی به عبادت نشي کولی. او پنځم نمبر په ده باندې به حقوق ډېر زیات جمع کیږي، ځکه دی غوشناک دی، نو دی به بچو ته هم غوښې کوي، ښځو ته به هم کوي، عام خلکو ته به هم کوي، بد ردې به هم وایي، نو غاړه به یې بندېږي، بلا تاوان سره به مخامخ شي. غوښه انتهایي خطرناک شیز دی. غوښه دا نه پکار انسان لا چې سړی قهرجن شي او غوښه پکې پیدا شي.